د نړیوال جام کیسې د اصغر نادوده. سلام امینه خوږو کتونکو، وخت مو په خیر. طارق ضیا صدیقي یو ځل بیا ستاسو په درنه خدمت کې د یوې نوې ویډیو سره حاضر یم. په دې هیله او امید چې ټول به روغ جوړ او د صحت په جامه به وئ. د بنګلادیش پر وړاندې له لوبې یو ورځ وړاندې د ملي لوبډلې د تمریناتو د پوښښ لپاره سوټهمپټن ته لاړم. د ډیرسنګ روم مخې ته د ملي لوبډلې له منیجر سره ناست وم چې اکرام علي خیل خپل ګډ د ډیرسنګ روم خواته راغی. ناوید صایم ترې پوښتنه وکړه چې څه خبره. اکرام ورته وویل پښه مې لږه ژوبله ده. فیزیو راته وویل ورشه آرام وکړه. څو شېبې وروسته اصغر افغان راغی او خپ چپ ډیرسنګ روم ته ننوت او بیرته له پیډونو ګلوز او بیټ سره راووت. ورپسې ګورم چې اکرام د هیلمټ سره له ډیرسنګ روم ډیر ناراحته راووت. ناوید صایم ترې پوښتنه وکړه چې ته خو فیزیو آرام ته لېږلی وې، چېرته ووتې؟ خو اکرام ډیر په عاجزۍ ځواب ورکړ. اصغر حاجي پاسولم او راته یې وویل چې زما دا هیلمټ راسره یوسه. بس اصغر افغان مخته او اکرام علي ګډ له هیلمټ سره ورپسې روان و. ناوید صایم راته وویل دا زموږ د مشرانو لوبغاړو شفقت دی په کشرانو. ما ورته وویل خو ته منیجر یې، ولې ورته څه نه وایې؟ صایم راته وویل له دوی سره کله خبره کیږي، دوی د چیرمین د خبرې په کیسه کې نه دي، ته پرې زما خبره منې. قضاوت تاسو کړئ دوستانو. آیا اصغر افغان ښه کار کړی که بد؟ لاندې په کمنټ کې راسره خپل نظر شریک کړئ. تر بلې ویډیو د لوی الله په امان.